توتی گلا دا سے کارو چے بس ما زگر کیو وطا موزان لے میرو جماعتی لے شاپنگ کو بس التکی را سر یو سڑی خرخ پشو پا جنگ شو را سر بس توتی گلا دیرا توی ویلی قسم شا کنی بلڈ پیشر میں دا سر تخت لے دے بس توتی گلا خمی گوش مال کو امی غربو ورطا میوی ویمزا ما خودر تمخ کی خط لیو قنو میں نراتو